بسم الله الرحمن الرحيم. دا تیر جمعه باندې متصوف سره متعلق خبر تاسو ته ما کړو چې سلوک څه ته وایي، طریقت نه څه مراد دی، ابتدا د طریقت څه ته وایي او انتها د طریقت څه ته وایي. هغه تاسو ټوله خبره واورېده چې تهذیب الاخلاق او بیا اخیر کې الله طرف ته رجوع ده. او د طریقت څه مقامات د طریقت بازی دي، که مقامات د طریقت به ته اسا کومه طریقه باندې توی کې ډېر زیات مقامات او منازل دي چې یو مقام نه تیر شي بیا بل مقام راشي، بیا بل مقام راشي، بیا بل مقام راشي. نو صوفیاء کرام وایي چې د هر مقام د پاره یو بدایت ته او یو نهایت ته، یو د هر مقام ابتدا ده او یو د هر مقام انتها ده. چې څو پورې تا ابتدا نیسم کړي نو انتها ته نشي رسېدی. ابتدا به سمې، بدایت به سمې، نو انتها ته به ادرسې. جنید بغدادي رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې یو سړی هم نهایت ته نشي رسېدی چې څو پورې هغه بدایت درست نه کړي، خپله ابتدا برابر نه کړي، نو هغه انتها ته نشي رسېدی. او بای صوفیاء کرام دا وایي چې وصول الی الله یعنی حقیقت او معرفت طریقت چې کم دی هغه بغیر د دې نه نه کیږي چې څوک پورې تا خپله ابتدا نه برابر کړي. نو دې دپاره ابو سلیمان دارانی او دا ټول صوفیاء کرام دا وایي چې ابتدا برابرول چې دي دا ضروري دي. جنید بغدادي رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې اصول د طریقت دا پنځه سیزونه دي چې سړی غواړي چې وصول الی الله ته وشي، الله ته ورسي، هغه پنځه سیزونه ضروري دي. ده به د ورځې روژه نیسي، نو دې معنی دا نه ده که مسلسل به روژه نیسي. ها بعضې اوقاتو کې صوفیاء کرام چې دا مشایخ چلې په سړي باندې وباسي نو پای کې غي مکمل طور سره بیا روژه پای کې نیسي، مستقل روژه اغلس رضی یا سولیخ رضی، او پای کې ذکر اسکار د نفی ذکر نفی اثبات و توقعی استغفار و توقعی نغی سر روژه هم بیو روژه سر اغا باطنی صفائی دا رضی. اسی عام طور سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبر روژه ډیر نیسلی، مومنین حضرت عائشہ ذکر اللہ تعالی عنہا فرمایي چې کله نبی علیہ السلام روژه نیسلی مسلسل به روژه نیسلی، موږ یې چړو کوجه کوي بن کله کله به کوجه ور مسلسل به کوجه موږ یې چړو روژه بنه نیسي. خو عام معمول چې و نبی علیہ السلام هغه د پیر درځي د زیارت درځي د روژه وي، او د پیر او زیارت باره کې دام راغلی دی چې دی رد باندې اعمال پیش کی اعمال خو خیږي روزانه اعمال پیش کیږي د الله تعالی په دربار کې. مرکې بعد روایت نظام ثابت ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دربار کې هم د امت اعمال پیش کیږي. حضور علیہ السلام په خواه اعمال باندې خوشحالي کې په بد اعمال ظاهر ده خفه کیږي. نو دا زیارت او د پیر روژه اوس هم اکثر خلک د دې معمول ساتي، او د ایام بیز روژه دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه د هرې میاشتې دا یم بیس دا یم بیس دا روزی دا سیدی لکه تاچه طولا میاش روزی نیست سامد ده ری سابی. بل دا شپی قیام ده، بل دا شپی قیام چه ده دا خو ان ناشط اللیل یا شد و اطعام و اقوى مکیلا دا دیر موثر ده. او صوفیاء کرام طول چه ده دا شب بیداری شپی پا آخر حیثه که پاسی دل او په دغه وخت کې تهجد کول سوره خدای سره توفیق ورکړی. عام طور سره معمول دا تو رکات وي، څلور رکات هم څوک کوي، کم هم کوي، زیات هم کوي. نو دې ته د شپې قیام وایي، او دا د انسان په د نفس په اصلاح کې ډیر مؤثر دی، او نورانیت هم په دې سره پیدا کیږي، باطنی نورانیت زړه نورانیت دا هم په دې سره پیدا کیږي. دی باره کې
موجوده علماء کرام داوی او صوفیای کرام چې بعض خلک خداسي چې دا غي نور ذمہ داری کمی موږ د شپې پاسې دی شي بعض خلک داسي چې دا نور ذمہ داری ډیری درځي دینی شغلونه ډیری درس تدریسی نور کاری نور کارونه دینی کارونه کې مصروفي نو تقی عثماني صاحب دامت برکات و ملالیہ چې په دې وخت کې شیخ الاسلام دی ډیر کار دی دینو کو بیا تصوف په لار باندې امغه ډیر لوی دستر سره لري او دادو مولانا عبدالحی عارفی صاحب هغه خلیفه هم دی او اصلاحی بیان دا غزان لیو مستقل په هر جمعه باندې وی نو هغه دې باره کې فرمایي چې روایت پکې ذکر کړی دی چې کې وسره د شپې نشي پاسې دی د شپې پاسې دل خوري خدي او دا غي ډېر اثرات دي ځان ل خپل دا غي اثرات انسان په جون باندې په مال باندې او چې وسره نشي پاسې دی نو د پاره نور لار او طریقې مست په دې وخت زوف ته په خلکو کې عام خلکو کې زوف ته خلک فرض مدل نه راځي د شپې تهجد لپاره دل خوري خبره نو هغه یو ښه طریقه اسانه طریقه او ادا ده چې سړی ماخوتن موس چې وکړي ماخوتن سنت د ویترو نه مخکې نو دله خدای هر څوره توفیق چور کړی دوه رکعت ور کړی څلور رکعت توفیق ورکړي شپږ رکعت اته رکعت نو دا د تهجد په نیت باندې د ادا کول شي او بیا ورپسې ویترو کې تهجد په نیت باندې دا وکړي نو دې کې امید دی بدر وات په دې کې شته چې الله تبارک وتعالى به تهجد وکړي دا قبول کړي خدا د چې د ل په کار د دې چې کوشش کوي د پاسې دو کوشش کوي کاغه مار کې پاسې د نو ډېر ښه ده او کله شي پاسې د نو دا دغه قائم مقام شي د شپې کې دریم جنید بولاد رحمت الله فرمایي چې په هر عمل کې اخلاص هر عمل کې اخلاص اخلاص دا بنیاد دی ګوره ټول محدثین حضرات سمره چې کتابونه شروع کوي د احادیثو نو غوړي لمبه حدیث دار اړي چې انما الاعمال بالنیات و انما الامر بما نوا د تمام معاملو چې در مدار دا په نیت باندې دی که په یو ښه کار کې د نیت خراب وي که نه نو هغه عمل له خراب کړه د هغې اجر نشته الټه پای کې د عذاب خطرې او که داسې یو کار چې بظاهر هغه ښه نه ښکاري خو ستا نیت پای کې صحیح وي او ستا مقصد چې دی د الله رضا وي پای کې نو بیا الله تعالی به تا لپای اجر درکوي لکه د دې داسې مثال دوه کسان دي د هغوی په منځ کې اختلاف دی ته د هغوی په منځ کې د مصالحت کوشش کې یو سړی تا ته خبر وي کې بل په سر باندې ډېرې بدې را دي تا هغه خبرې هغه شان نه رسې ته لاړ شي هغه ته ووایه چې بایي خو ستا ډېر تعریف کوه په تا باندې تا سره ډېر محبت دی دا دي دا دي دا دي نو دا بظاهر دروغ دي خو لیکن د اصلاح بین الناس لپاره دا یو بنیادي خبره ده چې د خلکو منځ کې دا اصلاح هم دې سره راځي او د دې د ویلو اجر او ثواب هم دی بلکې بعض اوقاتو کې علما لیکلي چې دا واجب دي چې تا پایسره اصلاح نو په هر عمل کې اخلاص دا اخلاص نه دی دا داسې یو شی دی چې دا انسان ډېر لوی مقام ته رسوي چې څومره اخلاص دی په عمل کې دومره به قبولیت زیات وي بس هر عمل کې د الله رضا ګوره که چا سره ښېګړه کې چا ته خبره کې چا سره بار اوچته چا سره پنډ اوچته بس دا وا چې الله رضا شي مانا نو اخلاص داسې یو شی دی چې دا انسان چې کوم دی ډېر لوی مقام او ډېر لوی مرتبې ته رسوي اخلاص چې عمل کې خالص والے دې سره سره هغه فرمایي چې جمله اعمالو کې رعایت او ترتیب چې اعمال به ترتیب نه وي ته ځان د ورځې یو معمول جوړ کړه د شپې یو معمول جوړ کړه چې دې وخت به درس کوم دې وخت به ذکر کوم دې وخت به نور کارونه کوم دې وخت به دا کوم د دنیاوي کار به کوم دا به کوم دا به چور او خور کوم دا به کور ولا خور کوم دې وخت به آرام کوم داسې یو ترتیب اعمال له مستقل پکاري چې سړی ورکي او کوم عمل چې څنګه شروع کړه نو هغه شانتي کول پکار لکه مثال په تور باندې تاسو لکه عمل کوئ ذکر مثال په تور باندې تسل دل کول شي نو ته دا موږ چې ورته پینس او کې بلل زرو کې بیا پرې دي نه دا د سلو سلو دا ترتیب چې ته کول شي دومره ته وخت مقدم دا مستسلسل سره دا ځونه وساته دا د اعمالو رعایت او ترتیب ته مثال په تور باندې ما خاموس په دوه رکعات نفل کول شي بس دا دوه رکعات معمول وساته دا سمو کو چې ورته تر کا درو کې بیاړو کې نه
سلو رکات و معمول ساتل شي شپږ رکات و معمول ساتل شي څنګه چې تا ته اسانی په ترتیب باندې د اعمالو رعایت او ترتیب پایک او پنځمه خبره هغه وایي چې په هر حالت کې د الله په ذات باندې توکل او اعتماد بس مکمل تفویض لله دا تاسو ته مبارد ویلو چې دا تصوف آخري خلاصه هم ده چې انسان داسې چې لکه مرده به دستې غاسل چې سړی مړي د ژوندي خوښه چې څنګه دې اړی لاس دله څنګه اوچتئ خپل دله څنګه اوچتئ سر دله څنګه اوچتئ څنګه دې اړی څنګه دې راړی د کشانت الله ته ځان وسپاره او د الله په ذات باندې توکل او اعتماد په هر خبره کې توکل چې هر څه کوونکی چې دی هغه الله تبارک و تعالی دی دنیا کې چې دا څه کیږي ما ته خیر را رسی که بظاهر شر را رسی دا ټول د الله د طرف نه دي نو دې باندې انسان کې ظاهري تکلیف په هغه راشي مقدر کې وشی لیکلی او دا نه واپس کیږي نه هغه شی واپس کیدونکی نه نو هم په هغې باندې دی خوشحاله وي د هغې وجه دا چې ما د رب د طرفه دي ما د خدای طرف نه دي تاسو وګورئ الله تبارک وتعالی دا مثالونه موږ ته فراتلي ټول هر سیدنا ایوب علیه الصلاة والسلام څومره تکالیف پرې راغلل رنگ رنگ مرضونه پرې راغلل مال تباه شو بچی تباه شو او هغه په هر حالت کې صابر دی او د الله په هغه باندې رضا دی د رضا بالقضا وایي نو توکل او اعتماد د الله په ذات باندې داسې ساتل چې بس هر څه چې دي دا د الله د طرف نه دي نو ته په هغې باندې بیا خوشحاله یې او په هغې باندې سړی الحمدلله وایي بیا په هر څه باندې بیا چې هر شی یو بزرګ وو محمد الحق صاحب نور الله مرقده دا واقع ذکر کړی وه وایي د هغه مال په کشتۍ کې روان جهاز وو نو هغه ډوب شو چا ته خبر وکړه چې حضرت ستا هغه مال دولت چې کوم وو هغه ډوب شو وایي د یو ساعت خاموش نو بیا وایي الحمدلله بیا سره دې تیرې شوې بیا ورته اطلاع راغله چې حضرت هغه ټول مال چې څه ډوب شوی هغه سالم راووت پوره مکمل طور سره د یو ساعت بیا خاموش بیا وایي الحمدلله نو هغه مریدان او متعلقین او متوسلین هغه ته تپوس کوي وایي چې حضرت تا خبر ملاو چې دا مال ډوب شو نو په هغې باندې هم تا الحمدلله وایي او چې دا ته خبر ملاو شو چې هغه وموته چې په هغې دم الحمدلله نو په دې فلسفه موږ پوه نه شو هغه ورته وایي چې دا الحمدلله چې ما ویلي دي دا ما د مال په ډوبېدو یا ملاوېدو باندې دي ویلي خو دا مال چې زما ډوب شو نو ما خپل زړه ته توجه وکړه چې زما زړه کې په دې باندې څه خفګان راغی که رانغی زما زړه څه وایي دې حوالې سره خفګان پکې راغلی که نه ما وموتل چې نه زما په زړه کې هېڅ قسم خفګان نه راغلی هېڅ پروا مې په هغې باندې نه وه د الله په ذات باندې کوم توکل اعتماد زما و بس هغه و بس زما په هغې حالت باندې هغه کیفیت باندې وایي چې الحمدلله د زړه په کیفیت باندې او بیا چې کله ما ته دا مال ملاو شو او بیا ما ته اطلاع راغله چې تا ته مال ملاو شو بیا ما د زړه کیفیت ته وکتل چې دا زړه کې زما څه خوشحالي خو د مال د وجه نه ده راغلی د زړه کې زما هېڅ فرق نه و راغلی نو ما د زړه په کیفیت دا دواړه ځله ما د زړه په کیفیت باندې په هغه حالت باندې الحمدلله ویلي دي او په دې باندې مې الحمدلله نه دي ویلي چې مال اومتی شي یا مال ډوب شي یاد نو دا اعتماد وي علی الله توکل علی الله بروسه علی الله د الله په ذات باندې هر څه چې را رسي انسان ته دا د الله د طرف نه وي نو دې په هغې باندې بیا خوشحاله دا پنځه سیزونه چې دي جنید بغدادي رحمة الله علیه فرمایي چې دا تصوف د پاره اصول نه سهل تستری رحمة الله علیه فرمایي چې زمونږ اصول چې دي هغه وایي اووه سیزونه دي چې تا الله ته رسایي غواړئ نو اووه سیزونه چې دي هغه به مضبوط نیسي یو خو د الله کتاب مضبوط نیسل قرآن چې واتسمو بحبل الله جمیع د خدای رسۍ ده د الله کتاب مضبوط نیسل په هغې باندې ځان پوه کول په هغې باندې عمل کول قرآن کریم باندې اول نه تر اخره دویم چې د سنت نبویه د هغې اتباع ده تاسو ته ما تېر ځل ویلو چې د نبی السلام د سنت نه بغیر څوک هم الله ته نشي رسېدی یو سړی دا لارې چاته ښایي غلطه لارې به ښایي چې څوک پورې اتباع د سنت د نبی علیه السلام به کېني بیا په هر څه کې اتباع د سنت د نبی علیه السلام ستا په تمام ژوند کې اتباع د نبی علیه السلام ستا په کول کې ستا په فعل کې ستا په ناسته کې ستا په پاسته کې ستا په اوده کېدو کې ستا په خبرو کې
ستا په عمل کې ستا په کردار کې ستا عوام سره سلوک کې خلکو سره په دې ټول ځینو کې د نبی علیہ السلام طریقې د ژوند مبارک د نبی علیہ السلام ذره ذره مونږ ته رسېدلي اس شپای کې پټ نشته نبی علیہ السلام خلکو سره څنګه معاملات کړي دي تعلقات څنګه ساتلي دي او بیا نبی علیہ السلام کم کم ہدایت تیسر سے کم کم ځای کې د ټول ځینو اتباع سنت نبویہ نازل دي دې سره سره درېم شی چې اخلي حلال دی حلال خوراک دا د انسان په ژوند باندې لوی اثر غورځي دا په اعمالو باندې اثر غورځي په هر څیز باندې اثر غورځي حلال خوراک چې کوم او حلال خوراک کړي لوی برکت او ډېر خیر وي پاږي نو دا هغه ډېر اثرات وي د حلال خوراک حرام چې خوراک شي کنه نو بیا که سړی هر څومره محنت کوي غذا یې کېږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے لا يرب لحم النبات من سحت الا وكانت النار اولى به چې کوم غوخه د حرام مال نه جوړي اور بس وزي اور نه بغیر نه پاکي نو حلال خوراک چې دی حلال غټه کول پای کې خدای خیر او مچوري برکت مچوري او باطنی صفائی پای کې راځي باطنی صفائی پای کې راځي او دې ډیر واقعات دي حلال خوراک ای کلی لوی تاثیر دا لوم دې بند اکابرین وای چې دلته سړی و نو هغه به دا واښه به یې خرڅول درځي نو په روپۍ یا په سبې په دوانیز باندې به یې هغه خرڅ کړل نو دوانې به د الله په لاره کې ورکړې سبې ځان له یو دوه دوه ټکه ټکه به هغې نه جمع کوله چې میاشت یا څو ورځې به تېرې شوې نو په هغې باندې به دیوبند اکابرین له هغې له به پرې دعوت وکړه ای وای چې مونږ به ټوله میاشت دی دعوت په انتظار هغه دعوت چې به سړی وکړو مونږ له پای کې به دومره صفائی او ستھرائی زمونږ په دغه کراره بدن کې نورانیت په هغې سره پیدا شو په حلال خوراک سره نو حلال خوراک چې دا بنیاد د دې لپاره بل سرمه خبره مخلوق د تکلیف نه بچ کول کم از کم خپل طرف نه چې د خدای مخلوق ته نقصان ورسی دی باندې الله تعالی ډیر زیات خپه کیږي نبی اسلام فرمای الخلق عیال الله فی الارض دا مخلوق داسې دی لکه د سړی کومبا او اهل عیالی په ځمکه کې فحبهم لله احسن من خلقی الله تعالی هغه سره زیات محبوب دی چې د خدای مخلوق سره احسان کوي د خدای مخلوق سره ښېګړه کوي نو ته د الله مخلوق ته چې زره مرسو هغه انسانان دي که هغه حیوانات دي که بل مخلوق دی که بل مخلوق دی هغه مسلمان دی او که کافر دی په خپل ځای باندې چې کوم شریعت احکام دي کافرانو سره د جهاد مقاده یا نورې موقع دي په خپل ځای باندې د هغې احکامات دي خو په عامو حالاتو کې چا ته نقصان رسول تکلیف رسول دې نه ځان بچ کول پکار دی چې دا ذمہ داری په سړي باندې کوي دا الله تعالی نه پرېږدي دا خامخا خدای پاک د دې بدل اخلي دا د الله تعالی عیال دی په مخ د ځمکې باندې خدای ته هغه سړی ډېر خوښ دی چې د خدای عیال سره ښېګړه کوي او تاسو واقعات اوریدلي مشهور واقعات دي چې زنا بدعمله ښځه زناکاره ښځه صرف دې وجه نه الله تعالی جنت ته داخله کړه چې هغې یو سپي ده اوبه ورکړه او یوه نیکه ښځه دې وجه نه چې پیشو یې بنده کړې وه هغه دوزخ ته لاړه نو دا د خدای مخلوق دی خدای مخلوق سره ښېګړه کول او دې ته خیر رسول بل چې کوم دی پنځمه خبره دا چې ګناهونو نه بچ کېدل سړی د ګناه نه ځان بچ کوي هر قسم ګناه نه ځان بچ کوي او ما د تقی عثمانی صاحب نه دا مبرکاتو ګناهونه مې اورېدل هغه وایي چې د انسان خو عاجزه دی که نه د سره نفس هم دی شیطان هم دی شیطان سړی ورغلاوي ګناه ترې اماده کوي نفس چې دی حدیث کې راځي ان آد عدوک عن نفسک التی بین جنبیک چې ستا لوی دشمن هغه ستا نفس تا سره دی د دې وجه نه که په رمضان شریف کې دا شیطانان اترلی شي خدا نفس انسان سره دې په ګناه باندې ماده کوي او نفس د ټولو لوی دشمن دی نو دی وایي دا کابرین زموږه وایي چې داسې کوئ چې الله ته ځان سپاری چې دعا کوي وا خدای زما نفس زما شیطان دا خو زما په قبضه کې نه دی نه زلیدې شم نه زما په دی باندې وس دی او خدای تا ته معلوم دی تا ته معلوم دی زما نفس ما ته حالت معلوم دی زما شیطان ته معلوم دی او دوی ما ورغلاوی په ګناه مې ورړی ته ما د دوی نه بچ کې خدای تا ته مې ځان سپارلی او دوی نه ما بچ کې
نو یک د قیامت پرز باندې الله تعالی تانه پختنه وکي نو ته خدای په دربار کې دا عذر پیش کوله چې خدای پاک از ما خو په وس نو او تا ته میزان سپارل چې ما دینه بچ کی زه بچ نشم مقدر کې بس اغونه او شو نو ممکن نشه الله تعالی په دغه باندې سره معاف کی چې ته تفویض الله کې الله تاسو پاري چې خدای زما نفس او زما شیطان خپل راغي نه د بچاو کوشش کې چې سور استا په وس کې دا او سور استا طاقت ته چې هغه نه بازه کغه الله تعالی ته معلومه چې دا استا په وس کې دا او استا په وس کې نه دا دینه بچاو استا په وس کې دی او دینه بچاو استا په وس کې نه دی نو دا ځان لپاره آړ ګرځول نه دی خدای او ذریعہ د بچاو د ګناهونو چې الله ته د اوس پاره نو الله تعالی بتا بیا بچ کی هغه ګناه نه د جرم نه بده الله بچ کی نو ګناهونو نه بچاو نو دای وای دا اکابرین زموږ ټول دا وای چې نیک اعمال کول په ځان له خپل ځای باندې فضیلت لري خدای غنه لو شې چې دی چې ته ټول ذکرونه کې وسره ګنام کې جرم کې خدای غنه خصیز داده چې ته د ګناه نه ځان بچ کی کستا ذکر کم ومی ستاد فرائض و واجبات نه علاوه نور اعمال کم ومی خو چې د ګناه نه ځان بچ کی دا لوی لوی کمال دا دی چې ګناهونه سره بچ ځکه ته ګناه به خپل تاثیر وي هغه تاثیر د انسان په ارسیز باندې پرېږي او شپږمه خبره توبه توبه استل خاص کر د دې خطرې کدا ده چې کوم د موږ کابرین خو چې سره ما خوتنه دکیږي یو دوه رکعت نه فلو کې د سره توبې په نیت باندې توبه وباسله که په شپه کې ولا مرګ راغله توبه خو به ایستي الله تعالی وکړي خوړې مهربانه بادشاه دی هغه به ګناه یا ګناه نه وشله فوراً توبه استل او دا یې تلافي کول سوره کې دشي صدقه ورکول تلافی دغه کول صدقه تطفو غضب الرب الله تعالی غضب دا کوي مړی نو توبه استل دا چې کوم دی او دې سره سره اومه خبردار چې ټول حقوقو ادا کول چې جمله حقوق سره د مور حقوقی د پلار حقوقی د استاد حقوقی د پیر حقوقی نور حقوقی او مخلوق حقوقی په سړي باندې هغه حقوق چې دا ادا کول دا اوه خبرې دي سهل التستری رحمت الله علیه فرمایي چې دا بنیاد د تصاحب لپاره چې دا عمر په سړي کې پیدا شي نو الله تعالی رسایلاري د کولاو شي الله دې تاسو ته هدایت نصیب کړي خدای تاسو